الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وقال الله تبارك وتعالى تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تير جمع من نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا مخلصانو مرگرو دیو سو کسانو ذکر در تکڑو دی جمعہ کے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا لنبو خطرناکو دشمنانو بیان در تکو نتاسو تب پتو لگی چی اسلام تا اللہ دا حضور پاکو دا غد مرگرو پا ذریعہ دا دمر خطرناکو دشمنانو دا مقابلے سر سمر غلب اور کرے دا لنبی دا حضور پاک سخت یو سو دشمنانو چی پاگے کے اول نمبر دشمن دا غیخ پل ترو چی دا غنم ابو لہبو ابو لہب پا دیربے کی دا اب دا پلار پا مانا مستعملی گی نو دیتا کنیوی نو دا چا دزوی نم چی وی نو آغت نسبت کئی نو خلق وی علکا ابو زید دی دا ابو بکر دے دا فلان کے لیکن دا لہب دا نلو و نیزوے دے دا لمبی توائی او دا اب پا عربے کی او دوے ممانا لری دا صاحب او دا مرگری پا مانا مستعملے گی نو ابو لہب مانا دا لمبی خاون مخی خشتو تکسر مزیدار دا دی وجنا دی دا لمبی پا خاون دا شغلی خاون دا حسن و دا دول پخاون پا دی نم بانده مشور شوید سا علماء نوری و جملی کی خدا لگا راجحا وجہ دا دا حضور پاک دمر خطرناک دشمن تریده او جیبا دا دا چکل نبی علیہ السلام مبارک پیدا شو دنیا تا تشریف ایرانو نو دل چیتلا ورکلا ویستاد آغا مل رور عبداللہ زوی پیدا شو نو دیو وینز و سویبا اغی پا خوش علی کے ازادکلا بخاری شریف کی مرازی امام بخاری خپل ترجمت الباب کی دائیو لفظ ذکر کرنے دے چیا تقہا دا سویبہ دے ازاد اکلا دے ابو لہب او دا حضور پاک دا پیدائش پا خوشحالے کی پا خوشحالے والا پا پیدائش سو نا خوشحالی اکلا لیکن چکل نبوت ورطا میلو شو نو لوی دشمن دے دا صفا پا گنڈے چکل حضور پاک الانو کتا سو تماوی لی دی چی انی نظیر لکم بین یدی عذاب علیم دیولوی دردناک عذاب نم یروم یو خدا امنے نو دی پاسد او کانی راواغشتا پا حضور پاک مبارک پا کانی غزاروک وی تبن لکا لحاظا دعوتنا تا دی خدا دا سی دا سی کتا من دی خبر لرا بللیو نو دا کورنا چلن بی غزارو شنو نور خلق داڈش
چې دا کور سړی دشمن دی دا کور سړی مخالف دی نو پردی بیا ډاډی او چې دا کور د خلکو اتفاقی نو پردی غږ نشي کولی نو دې سپیره لومبی په حضور پاک مبارک د کاڼې غزار وکړ نو الله پہ خپه شو نو قرآن شریف کې الله د ده د هلاکت بیان کوي او خیره خدای وکړه خدا خدای خیره زمونږ د خیرو په شانتې نه ده مونږ خدا خدای نه سوال کوو چې خدای دې هلاک کې الله خیره هلاکت دی بس تبت یدا بی لهب دا دواړه لاسونه چې زما په دې مبارک محبوبې پہ غزار کړی دی دا د هلاک او برباد دی بس دا تبا دی ما اغنا عنه ماله وما کسب دی په مال غاوره دی او په تجارت غاوره دی دا بدل سه فایده ورنکي چې دا صورت نازل شو د خزه د ام جمیل او شاعرم ده نو هغې له غصه ورله وی خلک اوس زما د خاوند په حق کې داسې خبرې کوي نو یو کاڼی راواغېست دې ښځې د ام جمیل د حضور پاک د چاچی وی ودرېږه چې نبی علیه السلام په دې کاڼی ولم چې ته زما خاوند ته خیرې کې او وی دا خدای نازلې کړی دی نو کاڼی راواغېست او په نبی علیه السلام پسې ګرځېدا نو دغه وخت کې حضور پاک په مکه مکرمه کې جمعات د حرم د بیت الله خوا کې حضرت ابوبکر صدیق ورسره دی نو حضرت ابوبکر ورته وی وی دا الله رسوله وی دا ام جمیل را لو کاڼی ورسره دی داسې معلومیږي لکه چې دی دا تا پسې راغلی دا چاچی دی تا پسې را روانه ده وی ابوبکر انها لن ترانی وی دا به مو نه ویني ښه ما به ته خدای ساتي ان شاء الله نو چې دا راله یو خوا بل خوا یې کتل حضرت ابوبکر ته وی ملګری دې څه شو وی څه پکې وی زما د خاوند په حق کې دی وی چې قرآن شریف نازل شوی دی او د بره نه خبرې نازلې دي او زما خاوند ته خیرې کوي پرېږده مې نه په دې کاڼي یولم وی څه شو ملګری دی هغه څه خبرې ترې ورته وکړلې او دا واپس لاړه نبی علیہ السلام ته ابوبکر وی واقعی دی خدای غو د پسې کان روی رو رو او تی ونی لیدل حضور پاکو فرمایل خدای زما د حفاظت ته پاره او فرشته نازل کړه هغه فرشتي خپل وزر خورې کړي او زی د دې د نظر نه پټ کړم دومره سخت دشمن نه دی بغن راولل غنه دا زغی او دا به پلارو کې چول چې نبی علیہ السلام په کمال راځي دومره سپیره خزاو نو قرآن شریف کې رب العالمین په دې صورت کې ناغي بیانم کوي وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد نو بعض علماء خو دا خیرت څه معنا کوي خو اکثر مفسرین دا معنا کوي چې دا یو ځل لاړه او د غنو د ازغو یو ګیری یې روچت کړه اوس هم بعضې خلک چې دا ګیری روړي پکې پړې واچوي نو دې شاته یې په ځان راوړئ او پړی دلته کې دې لاسونو کې نیولې نو دا ګیډی اوچت کړه او په یو غټه تیږه وه په هغې د پاسې دا ګیډی تړلې کېښه او د تیږې نه یو طرف ته دا ځان یې ټیټ کړه او هغه پړې یې دلته غوټه کړې خپلې سینې سره او لاسونو کې ونیوه چې دا ګیډی په ځان باندې راړوم خدای فرشته راولېږله ګیډي له بل طرف ته دیکا ورکړه نو هغه ګیډی بل طرف ته داغه تیږې نه پرېوته د دې مرې ته پړی ویزان شو نو خدای په هغې دا مرداره کړه الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم انتقام ترې واخیست په داسې طریقه چې مړه شوه مرداره شوه تیزندي شوه د خپله لاسه تیزندي شوه حضور پاک پې خدای بدنام هم نه کړ خاوند یې څونه خطرناک و ابو لهب درې زامنې وو د یو نوم عتبه وو د بل نوم عتیبه وو دا بل نموت او دا شاعره موګره دا دا خزه دا حضور پاک ته وسوي ابوبکر ته یودل وای ای محمد مزممن عسوینا و امره ابینا و دینه قلینا دا حضور پاک نو محمد دی صلی الله علیه وسلم او محمد خو کله معنا لري استایل شوی د صفات خاون چې خلک یې صفاتونه کوي نو دی با داغه مقابل اغه خپل نوم دی به پخلو نه اغشتا داغه بالمقابل بل لفظ به اغشتا مزممن اغه کس چې داغه خلق بد بیانې دا بد صفاتو والا چې بدی بیانېږي مزممن ابینا
حسویل مونگ دی مزمم نبی علیہ السلام تبی گوتا نیولا دا دنا فرمانی کو دا خبر نمانا و عمره هو بینا اور دا دا کار نمونگ انکار کردی دی دا خبر نمانو و دیننا دینه قلینا دا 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 دین سر دا مونگ بغز دی دا خبر بیکول نو حضور پاک تا چاوی اگا چاچی خستانم نالی دا استاد نم زد بل نمالی مزمم دا توائی او کنزل کئی وی مزمم بسوکی کئی دی ورطا زخو مزمم نیم زخو محمد ایم صلی اللہ علیہ وسلم وی زمانو مم خدای دا دی سپیرو دا کنزلو نساتی مردارش نو دری زامنی عطبا او تیبا او موتا نو دی ظالم دی او پدی دو زامنی دا حضور پاک دو لونا کوی دنوی دو لونا نبی علیہ السلام ورکڑی وی نو زامنو تیوی دا لونا وطا پریده نو دا حضور پاک اغا دوار لونه پریخو ده دا سمرا لوی صدمه ده دا چالور واله و بیا پتا پریده دا غط صدمه ده و تا دوار پریخو ده نو خدای پاک دا اغا انتظامه که دا غا دوار لونه دا نبی علیه السلام بیا دا حضرت عثمان پا نکاح کرا غیره یو جلیل قدر صحابی خدای غیله ورک یو پا نکاح شو چه اغا وفات شو بیا دوی مورتا پا نکاح شو او بول حبس شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے کافران مردار شو نو دا بدر نے ٹک اوور وزے پس پدے یو دانا رو خطا پدے بولا ہم یو دا سے خطرناک دانا چیغی دانی دا وجہ نے ٹول وجود پمن شو او وجود او پرسید او دا سے او پرسید کی بین باتے تا نو دا غدانی دا لاسا مر شو نو چی مر شو نو څوک وته نږدې کېدل نه وي د دې وجود ته که مونږ نږدې شو نو هسې نه دا بیماري مونږ ته ونه لګي چا وله ګوتې نه وړې درې ورځې په کور کې پروت و څښا بینتې خطا هېڅوک نه وته زوی نږدې کېده او نه وته بل رشته دار نږدې کېده نو اخر کې بینونه شروع شو چې دې مصیبت سره څوک نو بیا یو څو حبشان غلامان راوستل ناغی ولی او کند او کنستا نو پا لرگوی ولی دیکی ورک نو کند کی ورو غردا او دا پاس پی کانی او لوٹ خور وروا چولی نو پا کند کی پت کر دے دا دنیا سپیرتو بو دا دنیا سزاوا چی خیرت کی بولا خود سونا سزا ورک دا نیکان و خلق سر جی سوکم دشمنی کی دا خلا پیغمبر دی دا عام نیک انسان چی سوک دشمنی کی ادا خود دشمن دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ دا طرف نے نقل کی من عادا لی ولی فقد آزنتو بالحر زما دا دوستانو سرا چه ما سرا سکمین کی او زما دا دین خدمت کی دی سرا چه سک بغس کی دشمنی و سرا کی زما دا طرف ندغ انسان تا اعلان جنگ اللہ وی زما جنگ تر ازان تیار کی نو عام نیک انسان عالم او خدای تخوخ انسان اگر سره چې څوک دشمنه کوي الله وسره اعلان جنگ کوي نو بیا پیغمبر د خدای سونه مقرب او نیک او نږدې شخصیت ته چې اگر سره څوک دشمنه کوي نو دا هغه دشمن په خدای نه ذلیل کوي ذلیل اش په فتح د مکه په ورځ باندې چې نبی کریم صلی الله او دا بل زوی چې دا او تیبه دته حضور پاک خیر وکړي د خدای مهلاک ک مردار یک دو زامن پاتې شو یو عتبه دی او یو معتب دی نبی علیه السلام چې کله مکه مکرمه فتح شوه نو حضرت عباس ته وی تره ته وی کاکا وی هغه ورېرونه دې نه ښکاري دا ابولهب کاکا بچي وی دا اللہ رسول دا سے معلومی گی چطر و پوششوی تختی دلی پڑتی وی ور شوی گورا را پیدا و کمالی را والا نو پسی گرزی دا نو دی دا عرفات پا میدان که ال تتلیو دا غزین دوار را وستن نو حضور پاک مبارک تے مخامخ که نو ویرا دا کم دشمن تر زامنی دی خواه لاری سونل بی دشمنو دا حضور پاک او موری دا حضور پاک سمنا غطا دشمنو او دی یو کس نبی علیہ السلام تا لورم پریخی دا لیکن دا حضور پاک دی وقت کسو را مضبوط گرفتے دا کم مکہ فتح شوا چی دے وجل پاسات بے وجلی اڈر بے کلو چی دا ملکے لیکن حضرت عباس توی تا غرویرون دی راوانا او پسی گردی دا رے وصل مخامخی و تکین حضور پاک و تا اسلام پیش کر تر بچو زرت اسلام دعوت تر کم
مسلمانان شي هغه خدای پاک مسلمانان کړل دواړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای وی ما د الله نه په شپې په جړا کې د خپل تر دا دواړه بچی غوښتي دي چې ما له خدای پاک دا دواړه راکا نو زما دعا الله قبول کړو خدای دواړه مسلمانان کړل. اغوی دشمنی تا گورا دا پلار دشمنی تا گورا دا مور دشمنی تا گورا او حضور پاکی دا شپی پا جلاغانو که دا خدای نگواری چه خدای در نمی گفتی در نینک وی خدای زما دعا قبول اکلو دا دعا ما خدای پاک راک نا دا غد دشمن ابو لحب دا حضور پاک قرآن شریف که لا پا دیرو بدو ذکر کرده او دا آغا خزا امی جمیل بل غد دشمنی سوکو امیع ابن خلف دام د مکه په سردارانو کې لوی سردار دا دومره غټ خطرناک سردار تیر شوی دی چې را دم دا نبی علیه السلام ته مخامخ ودرید مشرم او سپینګیری مو د علاقې لوی ملک مو لوی سردار مو د پیغمبر علیه السلام پورې به ټوکې کولې را باغې کله به ودرید عیاذن بالله هغه شیطان دی نن نه دی راغلی جبریل علیہ السلام بے یادا نن ندر آقلی سا خبر خویدتا ندی کر کرا با مخام خود ریدا نکن آقا قصہ میں سیدے کولا گندے کنا سا قصہ میں سیراتا ہوا آیا کنا دا سپکی خبر میں کولا قسم دیدے چکل سوچ کوم کنا زیم دا دین پڑھے لوی محنت را گلے دے او پا محنت بخوری گیم گواری محنت باندے را گلے دے محنت گواری کم چی شال پٹی وی شال او تو سره محنتو کې وبا دے کې او یو پکې کې او پکې سره اچي او ډیران پکې اچي شړ دے خور دے او ته باد کې او فصل پکې وکړي او بیا دې پرې خود نو دې بیا خپل زول حالت ته ځکه نه دي بیا ګورې شړېږي شړ پټې چې دې کلا باد کا خواري دې وسره او پلا نو د باندې با خو هر وخت په نظر ساتي دې بشړ کې نه دل به هر وخت او بور کې سره باچه فصل وکړي نو دې با باد پاتې وي. رب النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابو ډیر محنتونه کړې دا شرز مکه پړې وې محنت اباده کړې دا او سمګوري دا محنت غواړي به دا محنت نه به دا دعوت الله نه او دا خدای دا بلنه نه بغیر دین دا نشر اشاعت او دین رسول او دین امت ته پاتې کېدل دا ګران کار دی. بهر کیف حضور پاک پورې بیٹو کې کوله کله به پورې یو خان خان تا باندې وحی راغلی ده ته پیغمبرې ته کوم ځای نه دا خبرې زده کې ته خو زمونږ په شان انسان یې که نه او بازار کې ګرځې او زمونږ په شان ډوډۍ خورې نو زمونږ او تا کې څه فرق دی چې ته ځان ته پیغمبر وې کله به وي څه خط تله د خدای نه راغلی دی وښایه که نه کاغذ چټ وښایه دله چټ راغلی دی. حضور پاک مبارک به ته ډېر زیات تنګ و یو ځل یې وفرمای یار وي خدای به ما له وس راکوي دې به زه وجنم دا چا په حق کې ګورې دا نه دی ویلې مالا به خدای وس راکوي دی به زه وجنم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مدینې شریفې ته لاړ. بخاری جلد ثانی کتاب المغازی کې دا واقع نبی امام بخاری نقل کړی په مدینه شریفه کې یو صحابي دی حضرت سعد رضی الله عنه دا هغه د یو بل سره دوستانه تعلقات نو دا امیا دین تاجر و تجارت بے کو حضرت سعد رضی اللہ عنہم تجارت کو تاجر و امیہ چی بکلا دا مدینے پا خوا تیرے دنو دا سعد سر بے شپکو لداغ مل مبو او چی سعد بکلا مکی تراغیا دا مکی پا علاقہ با تیرے دا دا دی امیہ سر بے مل مو دا یو بل سر نزدے تعلقات و تاجرانو تا دا اسلام نمخ کی کلا چی اسلام راغی او نبی علیہ السلام مدینے شریفی تا ہجرتو کو نو دی سعد دا نبی علیہ السلام لی اجازتو غفتا چی سیب کسی اجازتی مال را کزا یو تواف کن عمری لازم لی رخنا راغی مکی مکرمیت چی راغی دا خپل زور تعلق پا بنیاد دا دی امیہ میل مشو او سعد مسلمان دی امیہ او مغا کافر دی خوز آلا تعلقات خوشتا کن دا کافر دا مسلمان اسن تعلقات یو بل سروی دی راغی دا سر میل مشو امیہ تاوی چی امیہ مالی او ٹیم داسی و گورا چیز پا آغا ٹیم کے توافو کم امیہ ور طویہ لکہ دا سکار دی زمان تد خود دوستے و دا سکار دی چی تاسو خو اس مسلمانان شوے ہے او زمان دشمن چلی نبی علیہ السلام اغلا مپنی ور کردی دا امنم ور کردی نو گوری دا مکی خلق دا تاسو دا مدینی خلقو تاریر غصہ دی
ډیر قار دی نو اسنا چې څه نقصان درته د مکی د خلکو نه رسېږي دا ته وایي چې ښا تاسو زموږ دشمن بوتلې دی والته مو دېره کړې دی او من ورکړې نو داسې ټیم د لګورم چې څوک نی او بودې زما طواف وکې او پټ په پټ وکې او بیا دې خپل کلي ته هغه ډېره ښه ده نو عرب د غرمې اکثر مکه مکرمه ګرمه ده د غرمې خوب کوي وی د غرمې به دې بوزم خلق بودی تواب بو کیڑے رکھا تھا نمیت مخ کے شدہ سعد ور پسے شو چی سنگ لار کی وطل چی اچانا یرے دلگا ابو جہل خبیس والا خدای پا مخور وست امیت وی امیت وی دا سوکتے وی پی جند دا سعد ننے مدی یسرب والا مدینے والا وی دے خا تاسو زمون دشمنانو لا پنی ور کڑی دا امنم ور کڑی دے و سرم خبر کړی چې تاسو به د هغوی مدد کوی زمونږ په مقابله کې او ته دلته بېغمه ګرځې پامن ګرځې افسوس چې زما را دی امیه مشر سره نه وي چې تا سره ما کتلې وي خو د دې امیه به علمینو غږ درته نه کوم حضرت سعد ورته څه وایي ابو جهل په ما سترګې مه راوباس که تا ما ته دلته تکلیف ورسو نو تاسو چې شام ته تجارتي قافلې بوځی را بوځی نو ګورې لارم په مونږ ده نو په مکه کې خو ځان له نه څه غله کېدله اخو شاړه ځمکه وه د هغې خو ټول ګذر اوقات په تجارت و او شام ته به تلل غله به یې راوړه نو دې کې محتاج وه هغوی وی شام ته چې زه لارم زمونږ د مدینې په خوا ده قسم دی لار به در باندې بنده کړم څه به خورې بیا یو بل سره دې په باز شو نو دا امیه د خپل دوست ته وایي دې سعد ته وی سعد داسې کار دی دا ابو جهل زمونږ د دې مکې سردار دی په د سترګې مه راوباسه خو زما د وجې درته غږ نه کوي په ده باندې اواز موچه ته سترګې مه راوباسه نو سعد هغه ته غصه شو چې زه خو ستا مېلمه یم نو ته اوس د هغه پره کې ما زه دې پرېښودم وی امیه ته خو چپ شوي ستا متعلق خو نبي علیه السلام دا فیصله کړې ده چې تا به وجنې دې ویلي دي چې امیه به مونږ وجنو هر کله چې په ګوتو ورلې پرېږدې دی نه معامله خو دغه دی رفه دفه شو سعد لال مدینه شریفې ته ابو جهل کور تلال امیه خپل کور تراغی چې امیه راغی بیبی ته وای یخذه وی ته خبره وی نه څه چل شوی دی بیا زما هغه دوست چې راغلی و سعد هغه خو ابو جهل سره جګړه وه نو ما پکې مینځ کې خلاصې ملاسې کو نو ما ته وایي چې ګورې تا خو به نبی علیه السلام وجنې زما په حق کې خو نبی علیه السلام دا خبره کړې ده چې ما به وجنې او ګورې هغه خو دروغ نه وایي انه لا یکذب دروغ یې چته نه دی ویلی نو دا به څه چل کېږي ښځه به پورې خاندي بېخ دې وځه هغه هغه څلور سوه کیلومتره څلور سوه میله لرې تللې دی او ته دلته کې ټیزونه اچې غل دنه بېږې په قلار کې نه تا پسې دلته نه شي راتلی دلته کې یارېږې نه کنه وایي قسم په خدای چې هغه دروغ نه وایي رښتیا وایي او دای ویلي دي چې ما وجنې دې کې دا خبره سړه شوه چې سړه شوه خدای د بدر جنگ جوړ کړه د بدر جنگ کې جوړ شو ابو جهل په مکه کې ګرځي او ځان له لخکر جوړی خلکو ته وایي راجمع شئ دو د مسلمان مقابلې له جګړې له ځو لوی لخکر یې جوړ کړ دی امیه پسې راغی کاکا جی ځکه نه تا څنګه چلې ته نه دی څه او یاره زه خو تا ته معلوم یم بوډی یم هم په ما څه کوې چې ما بوځې نه نه چې ته نه ځې هغه بل به وایي زه نه ځم بل به وایي زه نه ځم کاکا جی ته خو به خامخا ځې ابو جهل پی پیشو چې دا یارېږي ابو جهل خو شیطان و هغه وایي چې زه ځمه نو ته پسو کې چې ما نه به پاتې کېږي تا به څنګه پرېږدم وی نه نه کاکا جي چې ته پاتې کېږي دا نور خلک هم ګوره زه به د ځان په ځای دله دوه څلور نوکران درکړم غلامان به درکړم پیسې به درکړم ما مه بوځه وی نه ته به خامخا ځې دی وی نه ځم وی چې نه ځې په زور دې بوځم پرېږدم دې چېته خامخا به ځې مجبور یې کوې ښه داسې وکړه را سره لاړ شه چې دا خلک ته نه دي دا نور خلک پاتې کیږي نو دی نیمې لارې ته به ورسېږي بیا به دې چل د سلوکو را رخصت په دې کړو خو اوزه را سره وای ښه لاړو یو اعلا دغه یې واغېشته اوښ یې واغېشته ډېر ښه تېز اعلا اوښ چې لاړ ښځې ته وایي چې ښځې زه خو دغسې جنګ دی او ما خو دا مشران نه پرېږدو د ابو جهل په جرګې مې وکړې دا سپینګیري سپینګیري راوستل وایي داسې کو سپینګیري ځي او ته نه ځې دا بوډا ځي او ته نه ځې یاریږي نو غیرت یې ورواچو ښځه ورته وایي چې امیه هغه د مدینې د هغه ملګري خبره دې یاده نه تا ته یې څه ویلي وی یاده مې ده ځم خو هلته نه ځم څه منځ یې ځم نو راتښتم دروازه کولاو ساته ما ته هر ټیم چې مې
شپې را سپکې کړې را تختم به او ښه اعلی داسې وخلم که نه چې زه پیدا هغه طرف نه را سور شم چې هغوی خبرېږي زه به ترا تښتېدلی یم زمو سره نه وی او که نه پام کوه ګورې اسلام متعلق خو یې ویلي دي چې وجنو به ابو جهل خو په دې سوچو چې کاکا ار دی که چې دې به رانه تختي نو هغه په یو سو هلکان مقرر کړل نوجوانان وی ستاسو به دا ډیوټي وي چې دا کاکا د نه ونه تختي د ده څوکۍ به کوې هیلې ځان سره ورسو نو خو پیاده مزلې به وي د اوښانو چې سمنځې لاړل یو ځای کې دمه کوله نو دې امیه به ځان سره خپل اوښ نږدې تړلې نو چې خلک د شپې اوده شو که نه نو دې غلې غوندې را پاسېده چې زه په دې اوښ پاچوم او تختمه نو هغه هلکان خو ورته پوی وو هغې را پاسېدل هیلې را پاسېد کاکاجي خیر دي څه دي لوټه په کار ده اوبه په کار دي څه خدمت دې مونږ ته وایه ده مې زه سر کوزو د شی په ما څه کوې او د شی داسې را پاسېده مو دس مه نهجي مونږ ستا خدمت ته ته څنګه بابا یې زمونږ مشر نه ستا خدمت ته ولاړ یو ستا لوټه په کار یو اوبه په کار یي ستاسې لوټه بوټه په کار یي ستا خدمت ته ولاړ یو نه نه تاسو زه اوده شی نه نهجي مونږ څنګه اوده کېږو ته زمونږ مشر یې ته به ویښي مونږ به اوده یو هغه ابو جهل په الفلام و حرامي هغه پوه کړی خیر دقه ځای کې خو دې پیش چې اوس دې دی که خو نه تختم زه بل منزل چې راشي او هلته خلک اوده شي هلته به تختم چې لاړل بیا بل ځای کې دمو شو چې خلک څنګه اوده شو دی بیا غلې غوندې خوا کې ځان سره تړلی دی غلې غوندې را پاسېد هغه هلکانو بیا را منډې کوي ولې کاکاجي څه خدمت سر کوزو تاسو څه کار دی چې ما ته نېغ ولاړ یې اېس حجت نشته اوده شی نه نه جي مونږ ستا خدمت کوو زمونږ مشر یې تا به څنګه داسې یوازې پرېږدو هلته کې بیا پاتې شو په دقه چلې بدر ته ورسو را ونه تښتېدی شو چې بدر ته څنګه ورسېده او دې په میدان جنگ کې سره شریک شو نو جناب جنگ شروع دی اوس چې جنگ څنګه شروع دی او دې په اوښ باندې اوس په خپل ساري په اس باندې سور دی نو صحابه کرام اوس د پسیدی چې د دې ظالم خو د هجرت د مخ کې د نبی علیه السلام پسې ډېرې لاټې ټوکې کړې دي او حضور پاک پورې به هغه مسخرې کولې چې موږ برداشت نشو کولی دی به کله موږ له په ګوتو راځي نن خدای دې موږ له په ګوتو راوه چې ده سره به څه کوو عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه سلام د ده تعلق و نو په دې جنګ کې خو یو بل سره مخامخ کېږي نو عبدالرحمن ته وایي چې عبدالرحمن څه چل به کېږي هغه فلانکې مړ شو بلا دنیا کافران خو مردار شو ما سره څه چل وکړه بچ مې کا وي داسې وکړه چې او دا زوی به مې بچ کې زوی نوم یې صفوان دی زوی به مې بچ کې او ما به م بچ کې وي داسې وکړه چې ته راځه ما پسې او زه دې پسې داسې پټه لار باندې اړوم چې نبی علیه السلام له دې ورسوم نو هغه ته به درخواست وکړو کامن یې دله درکړه وی ښه نو پلار او زوی په اس باندې سواره شو اته مخکې دی دې کې حضرت بلال رضی الله عنه صحیح کړل ځکه دا امیه هغه بدبخته و چې دا بلال صاحب د ده غلام و په مکه کې بلال د ده غلام و نو ده به دا بلال رضی الله عنه ونیوه او وهه به یې ټکو به او داسې به یې وهه چې شګې به یې ګرمو شګو باندې به یې سملاو او په دې سینه او په دې لاسو خپو به یې ولا غټ غټ ګرمې ګرمې کاڼې کېښودل او جامې به یې تیستې وې د غریب نه دا وجود به د هغه پولی پولی شو او ماشومانو له به د غنو لختې ورکړې او شا به دې وهې ځغلوې او چې کوم ځای به زخمي شو په هغې کښې به ورته شګې اچولې ته ظالم نو یو ځل یې ماشومان هم تراته شوي دي دا امیه ورته ولاړ دی او په دې ماشومانو دا حضرت بلال وهي یې او ټکۍ یې او جامې یې تېستلې دي حضرت ابوبکر صدیق چې پرې راغی د هغه پرې ډېر لوی رحم راغی امیه ته یې ظالم اے ظالم دا ولې ظلم کې وی دې زمونږ د پلار نیکه دین پرې خېده بل دین اختیار دې دې خپل زمونږ زور دین قبول کې پرې دې وی دا څوک په میرا خرص کا دا بلال په میرا خرص کا وی خرصوم خو دومره پیسې برا کې ډېرې پیسې د اندازې نه زیاتې وې حضرت ابوبکر وی بس وشو زما په دغه پیسو شو نو دا هغه ظالم و چې حضرت بلال به په مکه کې و نو حضرت بلال نبی ابوبکر صدیق واغشتن نو چې په بایه واغشتره وسته نو حضرت بلال ورته څه وایي وایي ابوبکر که زه خپل خدمت له اغېشتې یم او که خدای له دې اغېشتې یم که خپل خدمت له دې اغېشتې یم نو ستا خدمت به کوم او که زه خپل رب له اغېشتې یم نو پرېږده ما چې خپل خدای راضي کړم وایي بلاله
وی ما تعالی لاغشت زه د خدای په نوم می ذات کړی. نو حضور پاکو فرمای بلال ابو بکر سیدنا، ابو بکر سیدنا واعتق سیدنا، ابو بکر زمون سردار دی او زمون سردار ذات کړی دی. ابو بکر زمون سردار دی او زمون سردار ذات کړی دی. بلال ته خپل سردار وي. نو چې بلال باندې خدای ظالم سخت تیرې کړی وي په غنو په شګو او په پولو دا امیہ اے خلقہ ورے کدا امیہ نن خلاص شو بیا زما خیر نشتا اسے نبی آدھے ظالم لگو تو لور نشم آغا دے و صحابہ ورمن نکڑے چی ورمن دیکھڑے نو چی دو قتل چی ما پسے خو صحابہ را رسی کنا نو اس خود درونو دیمو زویمو نو بیا چی پسلی پسر راشو نو بیا زوی نو پیجے نی نو بس پیشاتا ادک لو زوی لیلتا ورکلا غیلان دے وردو چی یو خو بدا اس بس پکشی منډه به ووایي او بل دا چې دا مسلمانان به مې د دوی په مرګ شي نو زه خو به بچ شم، ما به مړ شم، زه خو به بچ شم کنه. صحابه راله زه ولالته کې ووه سو تورې بېغمه کړه او ده پسې شو. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه ته آواز وکړه وي عبدالرحمن سړي خو را ورسېدل وي دا اس نه ټوپ کا زه درغلم دا اس نه ټوپ کړې. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه په د پاسه ځان ور واچه او صحابه ته دغه غږ مکه دی زه نبی علیہ السلام له بوزو ما غیوه کال ته دی بوته خدا حضور پاک رحم خو بل شان دی بیا خو صلی بچ کی وی نه خواشه ته پاسه دی دین پریدو تا تا یاد لري چې د حضور پاک په شان کې سمره ګستاخ کړی دی د نبی علیہ السلام پر سمره ټوکه کړی دی هغه ته نه پاسه ده نو دې ډیر غټو دا امیہ ډیر لوی بلا و غټو اپې د پاسه پروتو بس هغه تور را واغشت او لاندې نه ولا پدا خېټه کې منډل داسې پکې وڑا خپل مردار یې کپاره عبدالرحمن ابن عوف د خپل په کې لګه زخمی شو نو خدای دغه دې مردار دا ظالم اور د په حق کې دا آیت نازل دی ویل لکل همزه لمزه الذي جمع مالا وعدده دا کبر جن سره کې دی د لړې لوی هلاکت دی ا په خلیم چې د نبی رسول سلام پورې ټوکې کوي او په زړه کې کبر دی لوی د پکې د جب او د زړه د دوالو نه بغض لري د پاره ډېر لوی عذاب دی ډېر لوی عذاب دی. يحسب ان ماله اخلد دا په مال او په خپل قوم باندې برو سره دې سوي چې مال به مې بچ کی کلا لا یوم بزن فی الحطمه وما ادراک ما الحطمه نار الله الموقدة التي تطلع على الافئده ان عليهم مؤصدا في عمد ممدده الله پریده می چتا ویدا سے اور تے غردوم کہ بعض اور اگر انسان ظاہر کی وجود سوزی دن نہ بچی دا زلب دد دا, دا اور برد پر زلک کے دن نہ ورن نہ ہوزی جہنم کے بپروت دا گون صورت در اس پیر پاک کے پر مکہ کے نازل دا دویم غٹ دشمن درین دشمن سو کو دا نبی کریم ہے نو چے کلا بیا دا بدر کے دا کافران یو کوی کے غردور او دی چے کوی کے غردور نو دته د دې براخکن او اندامونه اندام کېده چې لاس به راخکا به ته وته که د خپې نه نیول خپه ته وته نو حضور پاک ته صحابه چې صاحب دا خو ډېره لویه بلا ده د سره څوک دې خو چتول موږ نه شو او اوسخاب بینم کوي او اندامونه ته جدا کېږي وي همدغه ځای کې به د پاسه شګې خورې ورواچه پرېږې دی بس الله ولا سزا ورکړه. بل غټ دشمن څوک دی؟ د حضور پاک لوی دشمن بل دے امیہ ابن خلف دا ابی ابن خلف دا دے امیہ رور دے ابی ابن خلف ابی ابن خلف سو کو دے اوزل داغے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو در دا سے مخاما او یو زول اڈو کے راواغشت زول اڈو کے او دا غسی نبی علیہ السلام تا اونی و او اگاڈو کے لے زور ور کو دا سے چوری چوری ہے کر دا سے چوری چوری ہے کر وی تسوی چه دا اڈو کی بم واپس جم دیکیگی دا دا دے خیال دے چه دا با واپس جم دیکیگی. قرآن شریف کے اللہ دا آیت نازل وضرب لنا مثلا ونسی خلقه قال من یحیی العظام وهی رمیم دے دا وی منتا مثالون را کئی چه دا زار اڈو کی بسن جم دیکیگی قل یحییها الذی انشأها اول مر وهو بکل خلق علیم اللہ وی اغا ذات پا دا اڈو کی واپس جمدی کی چاچے دا پلومبی دل جول کردی دی
کم ذات چې د هډوکي جوړ کړل د څه نه جوړ کړل او د مور په ګیډه کې دن نه جوړ کړی دی او کارخانه نشته او کم کم هډوکي سونه مزیدار طریقې سره هلته جوړ کړی دی وخایا کنه د مور ګیډه کې کم ځای کارخانه دی چې پاغې هډوکي ځان له جوړیږي بیا غوښه کې منډلې کېږي او نوکان ځان له جوړیږي غوښه کې چسپان کېږي د دنیا مشینري چې جوړیږي نو پردې ځان له جوړیږي داسې ده کنه او پردې بیا یو ځای شي نو د هغې نه یو وجود جوړ شي سیکل چې جوړیږي سیکل د پردو نه جوړیږي پردې یو ځای شي موټر چې جوړیږي پردې ټیپریکار چې جوړیږي پردې یو ځای شي د هغې نه یو شی جوړ شي دارنګي کمیس چې جوړه نو پردې غټه ټوټه پردې کې یو ځای کې نو کمیس چې جوړ شي نو د مور ګیډه کې ماته هغه مشینري وښایا چې په یو مشین هډوکي جوړ شوی دی په بل باندې غوښه جوړه شوې ده په بل سرمن جوړه شوې ده او په بل باندې وازګه جوړه شوې ده او په بل کولمه جوړه شوې ده په بل اینه جوړه شوې ده په بل زړه جوړ شوی دی او دا پردې بیا په یو بل مشین باندې فټ شوي دي یا هلته ورته کاریګر ناست و پیچونه پرې کس کړي دي داسې شته څوک نشته اقل نه بار خبرې دي زما رونو باندې یو وجود کې دننه لګیا دی یو شان خوراک ور روان دی او دغه یو شان خوراک کې دننه الله بیا سیزونه جدا کوي هډوکي چې د کم سیز نه جوړیږي نو هغه کم ځای له رسی هډوکي چې جوړیږي هغه هډوکي د سرمن د پاسه نه جوړیږي هغه هډوکي خپل ځای له هغه شی رسیږي چې کم ځای هډوکي ضرورت دی هلته هغه شی رسیږي نو هډوکي ته ورو جوړیږي سرمن کم ځای جوړیږي د وجود د پاسه لګیا د جوړیږي سرمن د ځان لشي نه جوړیږي هغه شی د غوښې د پاسه خوریږي او سرمن ته جوړیږي سرمن په غوښه کې دننه نه جوړیږي غوښه چې جوړیږي نو هغه د سرمن نه لاندې جوړیږي او دا هغه سیزونه خدای هغه ځای ته رسوي چې کم ځای کې د غوښې ضرورت دی داسې نه کوي چې د غوښه د سرمن د پاسه جوړه شي سترګې چې جوړیږي غوږونه جوړیږي نو دا سترګې چاته هم چاله په ملا کې جوړې نه شوې او نو دا غوږونه چا په شا کې جوړ شو او نه دا خوله د چا په سر کې جوړه شوه او نه د انسان دا مخصوص اندامونه د انسان په داسینه کې او په دا خوله کې جوړ شو کم ذات چې دا کوي دا کارونه کوي او د یو قالب نه دولس بچی راوباسي او د دولسو واړو شکلونه د یو بل نه جدا دي او د دولسو واړو رنګونه جدا دي د دولسو واړو هغه خویونه د یو بل نه جدا دي قدونه جدا د دولسو واړو عمرونه د یو بل نه جدا دي هغه ذات د دې چورې نه واپس انسان نشي جوړولی د خدای قدرت ته ظالمان ګوري نه چې دومره قادر مطلق ذات ته وګوره د څه سیز نه د انسان د مور په ګیډه کې جوړ شو او په کومه طریقه دنیا ته راووت او بیا په کومه طریقه دا لویږي قل یحییها الذی انشأها اول مره وهو بكل خلق علیم الله ما ته یو یو شی معلوم دی ګوره چې په لومړي ځل مې پیدا کړی نو واپس تم را جم دی کولی شم دا ابی ابن خلف ظالم دې څه چلو شو دې په احد کې د حضور پاک د لاس نه ولګېد او خدای مردار کړ دا دومره سپېره دی د نبی علیه السلام د لاس نه واحد دا لګېدلی دی صرف دی او را نږدې شو په پیغمبر علیه السلام یې غزار کو او نبی علیه السلام ورمخکې شو په چوکه ووو په تورم نه او د چغې کړې داسې برانډې والې چغې والې چې د حد نه وتی مرګر ورته وي بېخ دي وزه هغه بل زخمي پروت دی هغه نه لاس پرې دی د هغه وجود کې دومره زخم دی چغې نه وي او په تا زخم نشته چغې وي څه چل در باندې وشو وي تاسو ته پته ده چې دله چا په غزار لګېدلی وجود مې ټول ټوټې ټوټې دی در نه اډوکو نه مې دردونه راخېږي د حضور پاک د حقې غزار له وجې نه خدای مردار کړو یاد ساته حدیث پاک کې راځي وی دوه کسانو نه ډېر بدبخت څوک نشتا یو هغه چې د حضور پاک باندې غزار وکړ یا په بل پیغمبر غزار شو پیغمبر دغه د لاسه شهید شو دغه نه غټ بدبخت نشتا او یو د هغه انسان نه غټ بدبخت نشتا چې هغه د پیغمبر د لاس نه مل شو مردار شو یا د پیغمبر علیه السلام د لاسه مردار شو بل غټ دشمن څوک وو عقبه بن ابي معيط دا ډېر لوی بدبخت و دا هغه بدبخته دی چې یو ځل لاغې د حضور پاک په دې مرۍ کې صادر واچم او صادر له ول ورکه دا مرۍ ولا خپه کوله او حضرت ابوبکر صدیق ورغه او د مټې ونیو او اخوې دې کور کې ظالمانو اتقتلون رجلا یقول ربی الله هغه سړی وجنه چې هغه وایي چې رب مې الله دی تا نه پیسې غواړي مشري دې نه غواړي څه مسله ده ولې ظلم کوې او دا هغه سپېره بدبخته دی چې یو ځل ابو جهل وې حضور پاک د بیت الله په خوا کې مونځ کوي سجده لګولل ابو جهل وې څوک به د فلانکي قصاب خانې ته لاړ شي
یو د وینو ډک پیروان راوړي پیروان حکمه وی زه به وړم ده زه ورته کړه شه لاړ او هلته یو اوښه لنګه شوې وه او د هغې غټ پیروان یې راوړ د وینو سوټو ډک وی څوک هم حضور پاک ته اشاره کړو چې په سجده پرېږدي په دې ملای والا ورواچه چې نبی علیه السلام په سجده پرېښود نو دې بدبخته عقبه بن ابي معیط هغه ګن را واخېست او د حضور پاک په ملا د پاسه یې ورغول نبی علیه السلام هغسې په سجده الله ته پروت څومره استهزا څومره ټوقه څومره خنداګانې او څومره نیازبین مبارک خدای تخوخ وجود او دا کافران د خندا نه په یو بل ورپرېوځي خلطیږي خلطیږي او په یو بل د خندا نه ورپرېوځي دومره یو خندل بی بی فاطمه چا جرأت نشو کولی چې داسې لرې کړي بی بی فاطمه ماشومه وه هغې ته چالوې هغه راله وغې ته د نبی علیه السلام نه وغورځه او کافر ته کنزل بدر دي شروع کړو ماشومې ته خو څوک نه کوي نبی علیه السلام سر راوچت کړ او مخامخ یې دوی ته وکتل اللهم علیک بقریش اللهم علیک بابی جهل وعطبه وفلان وفلان خدایا دارو نیسی الله بس څوکم دارو نیسه خدایا هغه ټول او هغوی پوه شو رنګونه یې زیړ شو هغوی پوه شو چې دا خو موږ غلطي وکړه ظلم هم وکړو او د بیت الله په خوا کې هم ظلم وکړو او دا خیره قبوله ده بس رنګونه یې زیړ شو یو صحابي فرمایي زما د قسم په اللهی وایي چې چا ته حضور پاک په دغه موقع خیرې کړې دي وایي ما د بدر په جنګ کې ولیدل چې ټول خدای مردار کړل دا عقبه هغه سپېره دی هغه سپېره یو ځل لاغې د نبي علیه السلام خوا کې کېناست او د پیغمبر علیه السلام نه د قرآن شریف سایتونه واورېدل نو چې واپس لاړ نو دغه ابی بن خلب ته خبر شو هغه دوستو هغه ابی کې د حضور پاک د لاسه مردار شو اته خبر شو چې راغې عقبله وایي زه خبر شوم چې ته د محمد خبرو له تلی اورېدلې دي صلی الله علیه وسلم وایي هغه واورېدل وایي بس زما ستا پاتې ده لکه هسې تلی وم نه نه بس بس زما ستا پاتې ده زما ستا دوستانه ختمه لکه اسې تلیوم وایي ښه اله به را سره واپس دوستانه ساتم چې ته لاړ شې او د نبی علیه السلام په مخ لاړې وتوکې چې د هغه په مخ دې لاړې نه وتې زما ستا تعلق ختم دا عقبه بن ابي معيط سپېره لاړ او مخامخ حضور پاک ته ودرېد او د حضور پاک په هغه مبارک مخ یې لاړې وتوکلې څومره محنت شوې دی څومره تکلیفونه برداشت شوي دي دا موږ نه مفتو کې روان دي دادي څه موږ دنیا پسې نښتې یو بس هر سړی په دې سوچ کې دی چې ما د دو په ځای درې بنګلې او د درېو په ځای څلور او څلورو په ځای پنځه بنګلې او تورنګځای په ځای پېښور کې او پېښور په ځای په اسلام آباد کې اسلام آباد پسې په لاهور او په کراچۍ کې دا نه بنګلې او د ځمکې پسې کارخانه او کارخانې پسې دوه دوه پسې درېو درېو پسې څلور او لک روپۍ پسې دوه لکه او دوه پسې شل لکه او شل پسې کروڑ او کروڑ پسې کروڑونه دې پسې موږ نښتې یو بس دولت دی لعن عبد الدرهم والدینار نبی علیہ السلام وی دا چې څوک درهم دینار پیسو پسې لګېدلې دي په دې دي د خدای لعنت یې وای خدای پریخي دی او پیسې ده خدای الکه ګټه پیسې حلاله اس پابندی نشته خو خدای خو مې پریدا کنه دغه دین د پاره د دوالو جهانو سردار څومره قربانې ورکړي قسم په خدای دې چې دا واقعیت ګورم بیانوم تاسو وجود مې رپی دا وختمی غونی غونی شي کوم شخصیت ته خدای ته څومره خوښ دی څومره مقرب دی د خدای لیکن څومره سپېره ظالمانو څومره ظلمونه ورسره کړي دي په دومره لوی تکلیفاتو هغوی دا دین موږ ته رامنتقل کړه صحابه او تابعین اوس لګیا دي علما د حضور پاک وارثان او دا دین تاسو ته رسئ بیا په هغې کې هغه ظلم خو د پاسه ظلم خو څه کوي جناب ظلم د پاسه ظلم خو څه کوي دین نه بیزارتیا او پیسې پسې لګېدل خو چې څوک د دین خبره درته کوي اندر د دشمن ښکاري چې څوک د پیغمبر خبره در رسئ رسول د الله خبره در رسي اغه تم دشمن وي اغه پسیم کنزل کی اغه پسیم سپکه وي مسلمان ته به جنت ته څنګه دي ستا خدای سره مینه نشته که خدای سره دی مینه وي او د خدای رسول سره به دی مینه وي که د خدای رسول سره مینه وي نو چې کوم عالمان او کوم نیکان دیندار تبلیغ والا او نیکان صالحان لګیا دي د خدای د دین خبره در تکي خو هغه ته دشمنان نه وي کنه نو چې ته د خدای د دین خبره در ته څوک رسي او هغه کې نقطه راو باسه هغه ته دشمنان وي اغی پس کنزل که خو معلومه دا شوا چې اسې دی ګیره پریخه دا اسې کلمه وی نور خدای سره دی مینه نشتا خدای دی نه دی خواه
زه چې د چا خوښ یم زما کور به یې خوښي، زه چې د چا خوښ یم زما بچي به یې خوښي، زه چې د چا خوښ یم زما نوکر به یې خوښي. خدای چې دې خوښ دی د خدای کور به دې خوښي. څوک چې د خدای د کور خدمت کوي، څوک چې د خدای د دین خدمت کوي، هغه سره به مینه کوي. او که ته د خدای د دین خدمتګارو ته کنځل کې سپکې ورپسې وای، قسم په خدای که اسې وای چې زه مسلمان یم خو زما ګومان در باندې نه راځي، ته به منافق یې. داسې لګې منځونه کې سب سوچو کې دا خو اسانه خبره باندې څومره په تکلیفاتو دا را دین رسېدلې، څومره مهنتونه دې دپاره شوي دي. نو دې سپېره راغې هغه چلې مبارکې لاړې څوک بدر کې گرفتار شو. یہ گرفتار شو اونی ولی شو مقام صفرا یو ځای دی هلته ورسېد. صحابه وایي تا مونږ پرېږدو چېرتا، مونږ هغه یېر دي چې تا دا سپېره پلیتې د دوزخي لاړې په کوم مبارکه چهره تو کلی دی مالته مردار که په مقام صفرا کې جهنم ته ورسېد. دا غټ دشمنانو د نبی علیه السلام د دې دومره غټو دشمنانو باوجود، د مکې د لویو سردارانو باوجود، د لویو کارخانهدارو د لویو دولتمندو خلکو دشمنۍ باوجود، وایه دین خدای مضبوط که که نه که؟ حضور پاک له خدای غلبه ورکړه که ور نکړه؟ هغه دشمن خدای هلاکه که نه که؟ دا مثال دی. دغه رنګې به خدای دې دین له غلبه ورکوي، دا به لګې انشاءالله غلبه به خوري او دشمن به خدای ذلیل کوي. آرا زمانه کې امریکې دا کوم لانجه چې وشوه د نایې نه لیون چې دی ورته وایي که څه نوم ورته وایي، هغې نه پس دوی لګیا دي په افغانستان حمله کوه، په عراق باندې کوه، په پاکستان ته باندې جوړوه، یو ځای بل ځای او مدرسو باندې بمباری کوه، مولیان وژنه او څه کوه او څه کوه څه کوه. رښتیا ووایه د دغې امریکې د دغې لانجې نه مخکې ستا په ملک کې په پاکستان کې مدرسې ډېرې وې، کوس ډېرې شوې، کوس ډېرې شوې. مخکې عالمان ډېر وو، کوس عالمان زیات شو. مخکې حافظان ډېر وو، کوس حافظان زیات او زیات شو. دین خو چې دشمن راځي څومره کوشش کوي، خو هغه مره خدای د دین مدد هم کوي. یو زمانه دا وه چې زمونږ په دې ټول کلي کې یو حافظ و، یو دوه دوه درې دېرش پو ختم یې په یو جومات کې کوو. حافظان کم دي زمونږ په دې کلي کې؟ راشه وګوره، زه نن په خپل کلي کې د الله په فضل حافظان نه شم شمېرلی، دومره ډېر دي. په دې ټوله ضلعه چارسده کې ما ته صرف درې مدرسې، یو د چارسدې مدرسه وه، یو د اتمانځو وه، یو رتنګي وه، دا درې مدرسې وې. او دلته ر باباجي زمونږ درس و په دې تورنګزو کې. راشه کنه، په دې خپل کلي کې مدرسې وشمارئ څونه دي؟ په دې غونډه چارسده کې وشمارئ د شمېر نه زیاتې دي. مردان وګورئ، نوخار وګورئ، د خدای فضل دي دومره مدرسې شو چې د حد نه وتې. عالمان به دلته خپل ستا د ملک نو د بار به راتلل، باجول ملا دی او کابل ملا دی او دیر ملا دی، دلته کې به یې امامتۍ کولې. راشه وګوره شکر ستا په خپل کلي کې څومره خپل عالمان پیدا شو. ور دین لبته لگ محنت کے نور د دین غلبہ اللہ را ولی اللہ ویری دی قران حکیم کہ هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلی. اللہ دا مخکنه ذمہ داری غشت دا قران د حفاظت ذمہ داری اللہ مخکنه غشت. خو کم از کم دا مو ہے کہ زبر دین مخالفت و کم دا مولا سپک ابو نا مولان ختم بشی، دا مدرسے سپک ابو نا مدرسے به ختم شی بند بشی، دا حافظان سپک ابو نا حفظ خلق به حفظ نہ کی، تبلیغ والا سپک ابو نا تبلیغ بس نہ کی. دا سوچ تے غلط تے دی با تے خدای دشمن کہے گے دی سر نہ مدرسے ختم ہو لشی، نہ علماء ختم ہو لشی، نہ حافظان ختم ہو لشی، نہ دعوت کار بند ہو لشی. ولا کے بند کے بند ہو لشی نہ دی سر تخبل سپیر کہے گے سپیر مولا پہ کنزلو کہ تو 50 در کنزل مولا تو کہ خدای دے خفا کو، د خدای د پیغمبر وارث پسې سپک وي خدای دې خفه کړ، د خدای دشمن شوی اتا ته د خدای دین رسي تور پسې بد وي ته دشمن شوې. نور د هغه علم او د علم خدمت قسم په خدای کې ختم کړي نه ختمېږي. دا مثالونه دي ورونو. دا په ډېر لوی محنت راغلی دی دین خا، او په ډېر لوی محنت دا دین خور شوی دی، او دې نیازبین وجودونو دې لپاره ډېره قربانۍ کړي. دا مونږ ته مثال دی چې داسې قربانۍ به دین لپاره مونږ هم ورکو. یوازې د دنیا مال دولت خو نه دی کنه، څه خو به د پښتنو خبره وي د بورې زویه څه خو به ویه کنه، څه نه څه مهلت خو به ویه د دین لپاره. ښه جناب، توره نکري دي په سرمنو لګول جایز دي او که جایز نه دي؟ نکري د توره نشته ښه دی، پکې رنګ اچولې نکریزی خپل خاصیت سور دی، دی پکې رنګ چوری نو خلق ورته توره نکریزه وایي. نو که زنانه پورې کوي، پورې کولی شي، زنانه مقصد حسن دی حسن، او سړی به نه پورې کوي. تور رنګ په ږیره او یا په سر لګول، کوم سړی چې هغه جهاد لدی مجاهدی نو کاغه ویښته تورې تورول شي، یا یو سړی دی او هغه دویمه ښځه کوي د ضرورت په بنیاد نو هغه تور رنګ استعمالول شي. دا
داغه ضرورت تپاره اسنه دا خبره صحیح ده چې پیغمبر هم سورینو دا خبره سره مضبوطه خبره نه ده په بعضی موقعو کې د پیغمبر علیه السلام د معجزې په بنیاد کې داسې شوي شوي بی معجزه همیشه نی کله کله ښکاره کیږي ها معجزه کله کله ښکاره کیږي نماز با جماعت پڑھنا فرض ہے واجب زمون په مذهب کې دوه قول دي یو د وجوب یو د سنت موکد راجح قول داری چې جمع دا سنت موکد ده د جمع موز کول دی وی چې نه هم جمعه طالب ولې من دعا غواړي الله دې کامیاب کا الله دې امتحان کې کامیاب کا الله دې دین سره شوق او مینه پیدا کړو پیغمبرانو باندې کوم فلمونه جوړ شوی دي انسان پدی پکتو کافر کیگی که گناهگاری گی جناب دا فلمونه مگوره دا پیغمبرانو کدی که دا سی فوٹو جوڑ شوی بی چه اگه دا اغیبات دا پیغمبر نسبت کی که دا پیغمبر دی نو دا خو کفر دی لکه دا یو دم دی او پیغمبر نسبت پوتا که فلمونه خو چی جوڑی خو دمانه جوڑه کرن نو یو دم دی او دی وی چی دا تا نومی پی دا پیغمبر خواده دی نو پا دم دا پیغمبر نوم کی خودل خو یقینا کفر دی او که دا سی نی دا سی وی چی دا صحابه نومونه پی خواده بی نو خودمان دی کنه پدې فلمونو کې چې دا کم خلق کار کیدا سه شه دی او تفنکاران وی موږ ورته سوایو دمان نو چې په دمان وی حضرت بلال نوم کې خو او په بل دم په دم دی حضرت ابوبکر نوم کې خو او په بل دی حضرت عمر نوم کې خو او د حمزه رضی الله عنه کې خو ډیر لوی ګناه شدید ګناه دی دمان ول دغه نومونو فلمونه دا قتلم جرم دی دا جوړولم جرم دی دا خرصولم جرم دی دا نبی علیہ السلام په مذهب موږ د پیغمبر علیه داسې خدا خو دې علمي تاسو کو نو ډېر اوږده خبره دې راونی و مناسب نه دی وخت دا جواب دې خبر اوږده ده دا دې داسې مثال دی بعض خلک وي موږ د نبی علیہ السلام به ذات د پیغمبر علیہ السلام نه مسلې ولې راونه باسو حدیث نه چې امامان پکې میاش کې راولو داسې مثال دی لکه دا بازو نیر دا بازو نیر دی او دا غین ناقی جدا شوی ری تورنگو تا مثلا راغی دا تورنگو که چکم ناقه دا نو دا دا اومغا نیر ناقه دا چکم بازو سر تیر شوی دا سده کنه دا نو که یو سالی داو چه دی ناقی نوالی و بوس کما نبا آقا بازو لازم دا با دا جهان قمقل قمقل با پدیوی چه رو راغی تر سیده لسان کانی روزانه با تو بوس کن لب بازو لازم اغه او بل اغه نه او برو کلم آسان کار نه غټ نه دي خو چې دا کم دل تر غلې دي او چا کله سره خدای دې کلوستون کو سره خو کې ماته شي آسان کړي دي دا قله امامانو مثال دي دا فقه چې کم امامانو مسائل لستل دي نو دا ام د اقل وی نه نه چې د حضور پاک نه ردي او د قران نه دا غي نه مسائل د ورکوټو ناقو په شکل کې مونږ ترېستې دي دا کده حدیث نه ارسلی مثلا معلومو لنشي دا قران نه ارسلی مثلا استي نشي دی امامانو کور کارخانه نه ولاګولې چې په کارخانه جوړې کړې دي دی قران او سنت نه مسلې رستي دي دغه مثال د لکدی ناقه او بسکل دادا د بازو رنی روبه دي د ابو حنیفه رحمت الله علیه شافعی صاحب احمد صاحب چې کوم مسائل بوم له اخکار کړې دي نو دغه د قران او حدیث مسائل دي او د قران او حدیث ته استنباط کول او دغه نه مسائل لستل دا د هر چا کار نه دي هغه اصول غواړي هغه قیدی غواړي هغه کې دراویان چې کوم منتراسي زاوی په جندل پکار دي او تطبیق دی ترجیح دا تعارضون دا فکیدل دا دیر مشکل خبری دی نو دا قمقل سالی دی چی سوک دا خبری که یو سوی شیل چی پوکی ورکی نو اغا حرامی گی او کنه حرامی گی نا پا پوکی نه حرامی گی صرف دمرا دا چی دو قسم سی زونه دی یو اغا چی دی انسان دا پار خاص شیوی لکا چه پیاله که چه دا نو اغا پیاله که چه گرمه دا که یو سالی ولی پوکی ورکی نو ورکولی شی والا لکه اغا چه صرف دیس کی بل سوکی نس کی یو داسې لوخه د چاغي باندې زم او بس کم لکه غټ لوخه دی او ډیر یو بده زم کم دیمس کی دیمس کی ناغه لو پکې نه ورکه هغه لزک پکې نه ورکه چې بیا بل سړی او بس کی نو هغه بد غني اته نفرت کوي او اجازه ده خپل بلاس پکې ورغه یا ده خپل نه پکې چې پرې وته نو هغه بد غني نو مشترک لوخي باندې چې بندو بس کی ناغه کې دی پکې نه وای که خاص پیاله وي او سړی په چیس کی یا پیس کی بل سو پینس کی هغه له ګرمه ختمې دولو لپاره پکې ورکې نو خیر په پکې شي حرامي ګنا نو سوار والا ته پکې ورکه غم جوړېږي ګوره زه د کور کې پریشانی دعا غواړم دعا وکړه الہ العالمین زمون په حالت برحم وکړه خدای د فتنو مصیبتونو آفتونو په امن او امان کې وساته رب العالمین کم دین د پاره چې د دوالو جهان مبارک سردار قربانی ورکړي خدای هغه دین زمون په جن او په مرګ نصیب کړي خدای هغه دین سره تعلق مضبوط کړي رشتہ مو سره مضبوطه کړي
الله د حضور پاک په نقش قدم باندې موږ روان کې او د نبی علیہ السلام د نقش قدم نه خدای جدا مو کې الہ العالمین د شیطان د نقش قدم نه مساتي سو یو سجدا الہ العالمین ته زمونږ د مسلمانانو ناراضی شي خدای خدای کسو ګناګاری ګناهونه معاف کې مونږ ټول ګناګاری زمونږ ګناه معاف کې الہ العالمین چاته سم مشکلات تي خدای مشکلات او تکلیفونه ته په خوشاله باندې بدل الہ العالمین چاته ست تکلیفونه دی خدای تکلیفونه په خوشاله بدل ته چا یو بل سره رواني دشمنی طرف غنه فروغ بدل کې او د مخلوق ته شر نه ساته خدای د دنیا کارونه مرات آسان کړو د دین کار مرات آسان ته چا اولاد دی خدای نارینه اولاد نصیب کې ته چا په مجلس کې مریضان دی یا په کورونو کې خدای ټول شفا ورکړي سو تنگ دست دی حلال او فراخ رزق نصیب کې الہ العالمین ته زمون ناراضی شي خدای ته زمون ناراضی شي خدای ته زمون ناراضی شي الله زمون د مدرسو دا علماء حافظان او قاریان او داعیین الی الله مجاهدین او عام مسلمانانو د وطن حفاظت وکړي زمون په دې وطن کې الله د قران او د سنت نظام راول رب العالمین د دنیا او د آخر خیر هم نصیب کړي د دنیا او د آخر د شرونو نه مو ساتي د دنیا او د آخر د فتنو نه مو ساتي که څوک کاروبارونه کوي خدای کاروبار کې برکت واچي څوک ملازمت پیشه دي په ملازمتونو کې برکت واچي څوک زمینداری کوي خدای په پټو کې په زمیندارو کې برکت واچي او خدای د دنیا او د آخر د مشکلاتو نه په امن کې ساتي بعضې دوستان دي داغي په دې راتلونکي هفته کې څه ودونه دي دعای غوښتلې دعا ورته وکړي چې هغه ودونه ولا خدای بخته ورکړي او ته په خیر او په خوشحالۍ سرته ورسولي کې تر ناراضي شي او د چا اولاد نشته بچی جاروی زمون مرګره د اولاد نشته چا چا اولاد دی دعاو کې د جمع دی.